د فوټبال، والیبال، کبډی او نورو ملی او دودیزو لوبو ترڅنګ کرکټ هم هغه لوبه ده چې په خوست ولایت کې ګڼ شمیر مینوال لري. د خوست ولایت د مرکز اړوند د دولتي او خصوصي ښوونځیو او مدارسو ترمنځ د کرکټ ټینس لوبې پیل شوې. په دغه لوبو کې څلوېښت لوبډلو ګډون کړی چې په معارف جام کې به د یو بل پر وړاندې ولوبېږي چې نږدې یوه نیمه میاشت به وخت ونیسي. د معارف جام د مسؤلینو په وینا چې له دغه لوبو یې هدف سپورت برخې ته وده ورکول او د ځوانانو لپاره د تفریح یوه زمینه برابرول دي. سپورت د ځوانانو لپاره هغه څه دي چې د نشه یي توکو سره د مبارزې یوه غوره لار ده. بلخوا بیا ځوانان خوښ دي چې د دوی لپاره داسې لوبې چمتو شوې او له مسؤلینو غواړي چې د کرکټ تر څنګ دي د فوټبال، والیبال او نورې لوبې هم د دوی لپاره برابرې کړي. او مننه کوم د خوست د پوخانی د ډیره مننه سره ډول چې دوی هغه د پوخې په برخه کې ډېر ګړندي ګامونه ترسره کړي دي او دا ځل یې د معارف جام په نوم باندې دغه لوبې برابرې کړي دي په غرغه خلیسه کې. سپورټ نه خو ډېر زده کوونکي متاثره کېږي او تشویق کېږي چې سپورټ سره مینه علاقه پیدا شي. تر څو مخکې دغه ګډون کې مدارس نه وو، سکار مدارس هم پکې شتون لري، نو دغه نه ټول زده کوونکي او د لسې تشویق کېږي تر څو سپورت هم مخکې تعلیم سره په څنګ کې سپورت هم توجه وکړي. په خوست ولایت کې د فوټبال، والیبال، کبډی، نیزه وهنې او نورو لوبو تر څنګ کرکټ هم هغه لوبه ده چې په دې ولایت کې خورا زیات مینوال لري. یاده دې وي چې په خوست ولایت کې میاشت مخه د خوست ولایت د بیلابیلو ولسوالیو تر منځ لس اوریزې لوبې ترسره شوې چې د ولسوالیو د لوبغاړو تر څنګ د افغانستان د ملي لوبډلې هم ځینې لوبغاړي پکې شامل وو.